السلام علیکم مینوالو پختنو رونو کم چې مسافر دی کم چې په ملک دی ټول ته ما طرفنا د زړه ډیر ډیر سلامونه او دعاګانې نن موږ یو ځل بیا تاسو ته په خپل ادبي پروګرام مازیګر او جانان کې حاضر یو امید لرو چې په ډیر څه باندې به قبول کې دې کې به اړوم بیا تاسو ته زه یو غزل ویم چې زړه مې غوښتل چې درشم تاله د مینې په لار زړه مې غوښتل چې درشم تاله د مینې په لار لاره آسانه وه خو یاره تا تې راته غر جوړ کو زړه مې غوښتل چې درشم تاله د مینې په لار لاره آسانه وه خو یاره تا تې راته غر جوړ کو او بس دا خبره وه چې اظهار مې د مینې وکړو بس دا خبره وه چې اظهار مې د مینې وکړو خبره دومره نه وه خو تا تې راته شر جوړ کو بس دا خبره وه چې اظهار مې د مینې وکړو خبره دومره نه وه خو تا تې راته شر جوړ کو او د چا په زړه کې ځای جوړول آسانه نه ده د چا په زړه کې ځای جوړول آسانه نه ده ځکه مې ستا په زړه کې ځای ډېر په هنر جوړ کو د چا په زړه کې ځای جوړول آسانه نه ده ځکه مې ستا په زړه کې ځای ډېر په هنر جوړ کو او هر یو ښکلی به مې زړه ته بې تپوسه راتلو هر یو ښکلی به مې زړه ته بې تپوسه راتلو زه واجد پوهه شوم اوس مې ورته ور جوړ کو زړه مې غوښتل چې درشم تاله د مینې په لار لاره آسانه وه خو تا تې راته غر جوړ کو یو دوه شعر به ته نور ویم چې داسې خوشحال بشم چې ستا خیال مې د خیال وځي داسې خوشحال بشم چې ستا خیال مې د خیال وځي لکه مرغۍ چې په هوا شي او د جال وځي داسې خوشحال بشم چې ستا خیال مې د خیال وځي لکه مرغۍ چې په هوا شي او د جال وځي او ته انتظار او ازاري نن که ازار نشو خیر دې صبر وکړه ازاری نن کا ازار نشو خیر دے صبر رکا تو انتظار کا وا ازار بت سبا لوزی ازاری نن کا ازار نشو خیر دے صبر رکا تو انتظار کا وا ازار بت سبا لوزی او غریبی خول میں مکتب دے په دنیا واجدا غریبی خول میں مکتب دے په دنیا واجدا ډیر شی وخیار کم انسان چې د بد حال لوزی تاسو خوشحال بشم چې ستا خیال می د خیال لوزی لکه مرغی چې په هوا شي او د جا لوزی یو دو شیر بت نور وایما مونږ پښتانه یو زموږ مینه سنم او شباب خوښ دی مونږ پښتانه یو زموږ مینه سنم او شباب خوښ دی مونږ هغه یو چې مو امن او قلم او کتاب خوښ دی مونږ پښتانه یو زموږ مینه سنم او شباب خوښ دی مونږ هغه یو چې مو امن او قلم او کتاب خوښ دی او مونږ لا چې لږ یې خو چې ښیي مونږ لا چې لږ یې خو چې ښیي د یار د خولې جواب خوښ دی او یو دوه شعر به ته نور وایم چې مونږ د بل دردونه اخلو ځان له دردونه ګټو مونږ د بل دردونه اخلو ځان له دردونه ګټو داسې نشي یاره په دې وجه مونږ زړونه ګټو مونږ د بل دردونه اخلو ځان له دردونه ګټو داسې نشي یاره په دې وجه مونږ زړونه ګټو او تلا دا وایي چې اشنا مالد څه کړي دي تلا دا وایي چې اشنا مالد څه کړي دي نو دا یا نو یاره دا لږه ده چې ستا په سر تورونه ګټو تلا دا وایي چې اشنا مالې دې څه کړي دي نو یار دا لږه ده چې ستا په سر تورونه ګټو مونږ د بل دردونه اخلو ځان له دردونه ګټو داسې نشي یاره په دې وجه مونږ زړونه ګټو یو غزل دی وړکې غونته دا به ته وایم چې نه پټېږي محبت په ډېر هنر نه پټېږي محبت په ډېر هنر چا پټ کړی دی په ګوته باندې نورو نه پټېږي محبت په ډېر هنر چا پټ کړی دی په ګوته باندې نورو ګل که هر څومره شي پاڼو باندې پټو ګل که هر څومره شي پاڼو باندې پټو خو خوشبو یې سرګندېږي برابرو او مینه نه ساتي لحاظ د چا په سکې مینه نه ساتي لحاظ د چا په سکې دې ته لري وي هر وخت در او ورو مینه نه ساتي لحاظ د چا په سکې دې ته لري هر وخت درو ورو او وفا لوی مقام لري په محبت کې وفا لوی مقام لري په محبت کې د وفا به ملاویږي خوږ سمرو او زه واجد علی په تمه ناست یم زه واجد علی په تمه ناست یم کله را به شي زما خواته دلبر سره زمونږ پروګرام ختم شو ادبي پروګرام مازیګر و جانان هر دې چې خوشحاله اوسه آباد اوسه د الله په امان.